دا اسلامي امارات دا بحراني او چار وزارت سرپرست امیر خان متقی او ایچ ای اسلامي امارات د رسمیت پیژنډلو ټول شرایط پوره کړی دي او نن به چېباید نور څه پوره کړی تر څو پر نړیواله په رسمیت وپیژنی دا د 10 هاله کې د افغانستان لپاره د اروپאי ټولنې ځانګړي اساسات له ټولنې سره په ځانګړي مرکه کې ویل دي چې طالبان باید د خلکو لاته د انتخاباته او یا هم د لوی جرګې لاره معلوم کړیا ثابت کړ بلور د افغانستان لپاره د امریکا متحده ایالاتونو ځانګړي استاذ توماس توست د اسلامي امارت د زنونو مسایل باندې بحث کړ دی ویل چې اسلامي امارت د دوه تړونته درناوی ان نه دی کړو ولدي مسلې څه سرغړونی کړی دي تر هغه یې سره مبارزات د خدجو حقونه او د دې ترڅنګ د افغانستان په داخل کې د دا قرآنی مشروبات لا ستروړل هغه نور مسایل دي چې توماس تو استوارت اشاره کړی ده درانولدون کو سلامونه ستړي ماشی تاسو ته د خبري ګوري زافر الدوله محمدي دا همدې موضوع د سیرل لپار را سره درانه میلمانه دي د سیاسي چارواشنونکو عبدالحق حماد صاحب همداشان د حقوقي چارواشنونکو استاد عبدالشکور دادر صاحب او همداشان د پهنټون استاد بلال باور صاحب درانه میلمانه ستړي ماشی باور صاحب پای ل تاسو څخه کوم اسلامی امارات رسميت پیژندل هغه ما مرش په اتلس میاشتو کی هیڅی واد زړنه دی ورته کړی ولی تروس پور نړيوالو اسلامی امارات پرسمیت پر ملي پیژندلې بسم الله الرحمن الرحیم پسر کې سلام لی تاسو ته حمود سیپته د درستهفته ټول دې کوم ته وعلیکم السلام د رسميت پیژندلو مساله د دې ترڅنګ چې داخلي مشروعیت یو تاریخی باسته چې هره وخت ته ټونونکي نظم پیدا شوې ده او حکومتونه <متصف> متفاوته حکومتونه غړي د داخلي رسميت او بیروغ تاریخ لري خو نړیوال رسمیت پیژندل یو مشروعیت یو نوې بحث ده په نړیوال سیاست کې او دا نوې بحث متأسفانه وایم یا خوشبختانه وایم <متزم> هغه چې داخلي سیاست کې د داخلي سیاست په اړه او د حکومتونو په اړه داخلي مشروعیت ځینې خاص اصول او چوکاتونه لري په نړیواله سطح د یو تعریف شوې شي نشته دیرشکالکیږي تقریبا چې یو خاص نړیوال نظم پنړيبنې حکومت کوي یعنی موږ در تاریخ پوغدو کې تاریخ پوغدو کې چې بشريت ژوند کوي د زمکه په سر د سیمېصال نړیوال د سیاسي لحاظه <تصفح> چې یو خاص فکر او خاص نظم بس ته نړیبنې حکومت کوي او یو خاص اصل یا قانون یا معیار نړیوال معیار وي او بس ته بشريت باندې هغه تطبیق شي خو موږ د دیرشکالکیږي چې روس ته دینې چشورې ماتخوري او سقوط کوي امریکایي نزم یا نوې نریوال نزم مانستر ازي د نېشن سټيټ نزم یا د دولت ملت نزم تقریبا نریوال نزم دي <applause> چې دا نریوال نزم یو حیاتی فضا ده د خاص فکر لپاره یعنی موږ فعلاً د یو عصر کې ژوند کوو چې یو خاص فکر چې هغه سیکولر فکر دی او دا غیر سیکولر فکر په اساس نریوال نزم نریوال اصول مستره لري او دا پنریبانی حکومت کوي او دوی د چ حق او تکلیف ته نوي افغانستان هم د دې نزم نېشن سٹیټ جز ده تقریبا د امام الله خان حکومت ترپدې خو دا د دې سیستم جز شوټ د نېشن سٹیټ یعنی ملي دولت جز شو نو د پاراوسم چې مونږ ګورو دغه نریوال نظم دیو خاص فکر خاص سیستم د پاره جوړ شوې هر هغه نوې فکر نوې سیستم نو نوې نظام چې مانستر ازي او نریوال فکر کوي چې دا نوې فکر نظم زمنګ سیستم ته چیلنج دی او موږ تهدیدوي دوی د دو د د دار احساس کوي او غوړي ځینی شرایط وځکې دي حکومت په مقابل کې تر <applause> څو دغه نړیوال نظم حفظ شي یعنی موږ ما حکومتشه اشاره وکړه دغه نړیوال نظم یوازې سیکولر نظامونو د pore جوړ شوېده یعنی هر هغه فکر کارګ کمیټيوي کغه اسلامي وي کغه هر هغه بل یعنی دوی د خپل دار اوس دغه شرایط ودان کوي چې هر ورځ دی غاري ډنګي دا وځي خبره ده یو خومن په سیاست کې یو غا لیبرل د ارزوښتونو په بحث لرو چې د بشره حقوق دی او نړیوال اصول دی او دا مسایل یو د قدرتونو د منافعو په بحث کې د دوور خلک دی په دې مسایلو کې اول ځل دا ده چې کله یو نوې نظم پې په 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 یو دولت کې په د خلک منسترازي چې هغه نړیوال اصول سره ظاهرن په تاکار کې هکوري یا ذاتن په تاکار کې هکوري نړیوال نظم ته دا یو چیلنج دی چې څنګه کولای شي د دغه نظم یا دغه دولت دغه نظم ومونی او دا نړیوال نظم چیلنج وکړي چې دا دوی دوی په ګټه دی د بلې خونه دغه دوی دولت یا نوې حکومت <متحدث> چې منسترازي د لوی قدرتونو خصوصا د هجمون یعنی اره زبرزغوک هوا چدي آیا د دې سیاست تعقیبوي په منطګه کې یا بل وخت د سقوط کوي یعنی د دبل بل چې لمنه کې کی سقوط کوي نو دغه اساسي تشويشونه دي هم درځو ته د لهالزه چې آیا دا نووي نظام يا نووي سيستم د نړیوال قوانين يا معیارونه چې د سیکولر ارزښتونو په اساس آیا د مني کنی منی په غرنيسي او ساتکی البته د بل خونه د هجمون یا د زبرزواک هواد چې فعلاً امریکا آیا ده, ده, ده آیا د دې منافع په منطقه کې د افغانان په منطقه کې آیا د منی کنی منی کابل خوت دی توجه مننه کورابت د درصا همدغه مسله کې پاتیکې شو اسلامي امارات اطلس میاشت کېږي چې واکمنیه بیا تر لاسه کړې ده اما هیڅ یو جننه کې بلکې هر ورځ نیوی باندې ځونه نیوی مسایل او نیوی خبري را پیدا کیږي دا څه مړه بسم الله الرحمن الرحیم تاسو باور څه و ما سبق څوک چیز ما خبرې لول ته سلامونه وړاندې کوو وعلیکم السلام خبرو خداده چی پاکستان کې اسلام یو حقوقي سیستم دی <applause> امریکه هم یو حقوقي سیستم لري رومانو جرمنيک هم یو حقوقي سیستم دی دا ټول نظم د ټولنی امنیت دا د قواعدو د تنظیم په نتیجه کې منست راځي که د بشر د حقوق اعلان یا د کمونشور دی دا هم د ټول سیستمو صرف ټاکار کې نه دی کومه ځاني نړیواله اعلامیه و ګورو هغه د ټول سیستمو څخه هیڅ سل سویدا کله په بازو ځای کې د کوم کس سیستم سره ټاکار ولري هغه ډیر ضعیف ده او چې هغه بعد کولای سي چې یو یواز په خپل ملي قانونو کې نیوشته کې او یا هغه مشروط ونی د نړیواله اعلامیه مشروط ووبولي دا په کله کې دا رسید یو حقوقي سیسټم دی یو استعمار دی استعمار بوجوده غټو موضوعه منافيدي یو په حقوقي لحاظ اېل مې سیسټمونه ووجود لري چې د اسلام حقوقي سیسټم بیا د حق سیسټمونه څخه دی چې په کلو کلو په اسلامي ټولنه کې تنظیم راوړې دی او د دې جواب غويو اما په هیڅ صورت سره اوس پنړی کې نس وکولای چې د حقوقي سیسټمونو داسې گوشه پاتې چې یو دبل سره پرابېټی کې نیوي ځکه مشترک وجوهات لرو د عمومي بینظمي په مقابل کې bale la ka څنګه چې باور سمون کې نړي ول نسمل د ټوله مهم دي یعنی د نړي وا نظم د فار هم باید وجوهات ولرو د بینظمي د رپ کې توله پر رازو ودی ته چې اسلامي امارت ودی ته ایدال لري چې ول نه د جهان د پاره د د د د رسمت پیژندلو د پارا د یو حیواد اناسورس دا داغه اناسورس خيوا <خرج> دا دی چې یو حاکمیت په خپل جغرافي محدوديه باندې یو حکومت بشپړ اتصال ته ولري یا د نسبی داسې اتصال ته ولري چې ایجابي هغه ټولنه د یو جامیت خوین دی, دی؟, و... دی. <تصفح> دا ټول چې سره یو ځای کو کو سم ما نظر ته دی چی دغه نړیوال پیجن دنه یو حقوقي ارزښت دی څه شي دی ارزه کوي او حقوقي ارزښت دی کله چې دا حقوقي ارزښت من سراغي نوذبیا د دي حقوقي ارزش سره هم د خپل ولس پغاتي استفاده کوم هم د خپل نظام پغاتي استفاده کوم او هم کولای سم چې د اقتصادي طریقې پغاتو استاذ ام달 ته یو سوال پیدا کیږي خاغلی امیرخان متقی وایي چې نور څه دي چې باید دوی څه وکړي زورتوام چې څه دي زورتوام چې څه دي میرمن دا جمعيات چې په یو ټولنه کې موجود دی دا جمعيت یو اراده لري کو کومه تو نه په دوه ډول دی یا به د خلکو اراده وی یا به د حاکمیت اراده وی که د خلکو اراده متروی نو د حاکمیت د خلکو د ارادې سره د ارادې په اساس من سره راځي که چې من سره راغی نه یوه منترنه حاکمیت دی دوام تاس مثال یې په افغانستان کې په تو ولینې دا دا, دا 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 پرون جمهوریت انتخابات و دا چې بعد انتخاباتونو انتخابات خو بد نه و اشخاص چې دا پر باد ویول کورابات بیا بدر ترسم معنا همات څا هم دغه مسله کې ک پاتې شو نړيورال ول اسلامي امارات پر رسميت نه پیژنې مشخصا هم دې مسلې ته کارسو اغه چې استاد ویل اغه چې باور سه ویل اغه شرایط چې استاد ویل اغه پوره لیدل کیږي دا اوس پستر ګول لیدل کیږي بسم الله والصلاه والسلام على رسول الله محمد صاحب تاسو قدرمن د درس صاحب ته قدرمن باور صاحب ته سلامونه احترامات او بیا ټولو کټوم کوريدون کټ ا زما خپل <سلام> باور دادی دا دا بار بار د خبرو ما کړی دا زه په دې موریت باندې دی باور صاحب د نظر کاملا ملاته رايم او حقیقتم د افغانستان باید په دې پوښی چې د دوی من نړیواله جګړه ورسته چې کله امریکا او د متحدهنو مقابل لوري ماته وخړله دلته امریکا د نړی زبرځواکه پلاس کې واخیسته لغه هیوادونه چې د دوی سره په اتحاد کې او هیوادونه د ملل متحد دایمي غړي وګرځول چې 15 غړي دي ام دغه غړي د ویټو حق لري او هغه هوادونه چې د دوی د ائتلاف په مخابل کې واغې محروم کړل دي ځکه یا په ټوله کې د سیوامه چې هغه پنځه لوی ابرقدرتونه د دنیا دوی د د دنیا ټول نظام او ټول قدرت پلاس کې واخيسته دوی د خپل نظام ټول پوسیکولر باورونه باندې مبریک او د دې هغه اصلي سرمنشه چې د د منځنۍ پیړۍ څخه راپیل شوی د منځنۍ پیړۍ کې کله چې کلیسا ناکامه شوه په اروپا کې او پاپان له صحنې څخه وېستل شو مسیحي مذهب له صحنې څخه وېستل شو مذهب او سیاست سره جلا شو لغنه ورسته دغه قدرتونه له هغه وخت څخه چې فرانسې په سر کې واغې په دې باندې کار پیل کړ چې مذهب او سیاست دا باید یو بل سره جلا یو بل سره جلا وساتل شي چونکو التا غدي دي, دي مسيحي مذهب چې واغې ومنحرف شوی مذهب او تحریف شوی دین او شریعت اغه اغه د دنیایي سیستم لپاره د نظام لپاره هیڅ اصول نه درلودل نو دوی مجبور وي چې لاغه سره اوزي خو د دې لپاره چې دوی دغه سیستم لپاره یو مذهبي سیستم په بل دغه کې هم و نه ویني چیا اسلامي را سی را سی، سیسټم راس رائجات سي چیا يهودي سیسټم رائجات سي يهودي له اهم دي سره پهلاکي يو بلدا سیسټم چې هغه مذهبي اساسات ولاړوي هغه هغه را ايجاد نسي او د دوی دغه اسب بنیادونه ختم نكي دوی د خپل نظامونو لپاره ام دغه سیکولر فکرات چې دين او مذهب دا به سره جلاوي مذهب مذهب او سیاست يا دين او سیاست دا به یو بل سره جلاوي لغور است چې کله په دنیا کې موږ وتا سي د غاډي منځني پړې را پدي خو د څلور 1500 کال چې غور او چې په کم ځای کې د اسلامي اصول په اساس یو نظام را مستکیږي دوی د دادې خپل دو بنیادي اساسات لپاره خطر ویني نو به کله یو بهانه ورته کوي او کله بل بهانه ورته کوي کني کراښو او لګ لګ د انصاف څخه کار واخل محمدي صاحب محترم وقیتونو باندې بحث وکړو نړیوال د افغانستان لپاره څډول نظام غاړي څډول نظام پدې څه نه کوم بله ایا دوی اغه نظام غواړي چې افغانان په کیسو کالوي او که اغه نظام غواړي چې د دوی اغه سیکولري سیکولري اهداف به کې متحدهق شوی وي استاس پراند کوم دا افغانان خپل په دې باندې قزاوت کولای شي که دوی دا سې نظام غواړي چې هغه کی افغانان سو کال شي وي خو مدا نظام دا فساد ختم ده نه امني ختم ده د تاسو نه نخ... صفر ته نوی د غراز مرکزی حکومت راغله دا زور وکی ختم شوی دا چی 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 یعنی په زرهاو موارد لاس راغلی د افغانان دی ورونو غند ټوله دی بل سره ژوند کوي کدوې د افغانانو سوکاله روختلای باید دی هوات دی نظام ته نه و زیاده چې دوی په رسمي پیژندلای بلکې د دې د دې پیړی یو تر ټولو کامیاب نظام او د دې ټولو بس د ټولو نه ته خه بهترین نظام میلالي ورکړ ورکړای وای زکه دوی وکولای شو لام دې اسلامي امارات وکولای شو چې د 32 تو خطرناک کلونو د خطرناکي جګړه چې د دوو لویو قطبونو جګړه وا هغه جګړه ختم کړله او دلته چې هغه نو به صوباتي چې د دنیا په سطحه اوله کټګوري و هغه ختم کړله کثیر د غختل شي د افغانستان صوبات د دول لپاره مهمه ده دوی باید میډال ورکو خو دیسه معلوماتي چې محمدي صاحب محترم چې د دول لپاره د افغانان صوبات د افغانستان افغانان سو کالي د افغانانو لپارهخه حالت د هدف نه ده د دول لپاره اهداف د دي چې دوی کوم شوم اهداف د نړي د تسخيل لپاره لري هغه اهداف بیا باندې تراسو باور صاحب یو مهمه مسله چې توماس ټويست هم ورته اشاره وکړه نړیوال اسلامي امارات باندې ځیني مسایل دي ټول شموله حکومت له ترهګري سره مبارزه چې په دې برخه کې ویل شد منځنی آسیخي وادونه د دې ترڅنګ پاکستان او غونډي وادونه هم په دې اړه تشويش لري او د دې ترڅنګ بشري حقونه په خصوصاً د ښځو کار د ښځو تعلیم شرایط بولي وړاندول زما په نظر د رسمي پرندو مساله یا حقوقي مسله نه ده دیزو وینه بلزamine دو ارزوختونو اړه د بشره حقوقو د مسائل چې ظاهرا ځین بنسټونو دوی د مسائل مطرح کوي د دې ترڅنګ ډیر زور چې لري هغه دوی ګټلي تاسو ګر د تعامل پالیسی شې دوی د بنډیر تر ټکید کوي د تعامل پالیسی چيده او د دوی شرایط چيده من پنریوال حقوقي کې پنریوال حقوقي کې د رسمیت پیژندلو لپاره مشخص شرایط نه لرو پنریوال حقوقي کې د رسمیت پیژندلو لپاره مشخص اصول نشته دا چې د پاره چې هر هواد د خپل غټو په اساس خپل ځنته شريت تعریفوي نو د پاره دغه مسایل چې دوی مطرح کوي ټول شموله حکومت او دغه مسایل د د اساسي مسایل نه دي ځکه چې دا مثلا چین هم د مسایل مطرح کوي روس هم د مسایل مطرح کوي خو دا بس, کیم... بس <محن> دا دي چې آیا واقعا په افغانستان کې یو ټول شموله حکومت شته کנהسته متیر باسیم په نظر باندې شته نه شوګره متیر باسیم دی د اوکراین د ټول شموله حکومت تعریف چي دي تول شموله حكومت... تول شموله استلا چې شه... دوه ورته پولرالისტ حکومت وي پولرالისტ حکومت یعنی چی پولرالისტ حکومت یا وځي د قومونو باس نه چې ځلته من زین تهل ګران دی ونه باسک او چې متفاوته اقوام راشي حکومت کې جوړو کی په غربي آ... قاموس کې ډکشنري کې پولرالისტ حکومت یا وځي د اقوام نه بلکه د متفاوت افکارو غډون په حکومت کېده مثلا یو سیکولر یو کومونیست یو نشنالیست یا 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 متفاوت افکار راشپ حکومت کې غډون ولري خو د خدای اسلامي افکار د اسلامي نظام مخالفه کوي مې فکرره دا خدای سیکولر مفکوره ده چې د پل رلیزم په اساسه غره زی نو دغه مسایل خو موږ نه منو نو یو دا ارزګونه ده خو بیا هم دا اساسي مساله دي اساسي مساله څه ده ما فکر کوم وایي چې د مشروعیت پیژندلو مساله حقوقي موضوع نه ده ځکه که حقوقي هم وي ورتشریات حقوقي شریعت نشته موږ تاریخ وګورو چې وګوریدل غوښتل نو کې هر حکومت چې په رسميت پیژندل شوی د حقوقي مسایلو په اساس نه دي تر څو مثل مثلا مثال درکوم تاسو ته د اسرایل په رسميت پیژندل په ول ورځ چې اسرایل تاسیس شو د ملګرو ملتونو سازمان امریکا بريټانيا اسرایل په رسميت پیژنده ولی که څنګه راځته پرې کړیو د دې ترڅنګ چې دا ایزغالګر کې ووډ مثالان تاسو وګورئ ایران ایران په اولو وختونو کې انقلاب وکړو امریکا په رسمیت ونه پیژنده ځکه چې تهدید فکر کوي چې ورته تهدید خوروسته ورسته چې د تعاملات ایران سره او د ایران حکومت سره او په ټی معمولې وکړي چې د ایران منافی په منطګه تنظیم کې پونه ساتي ځکه چې ایران د امریکا د خپل په رسمیت پیژندل شو همداسې مخکې د فرانسې د خپل په رسمیت پیژندل شو د غربي آلمان یا جرمني د خپل په رسمیت پیژندل شو نو دغه په دغه پس تر دې رسيوسي دا چې حقوقي وې دوه حقوقي د له هغه څخه مثال نو شالکوله نو د امریکا غختن هم د اسلامي امارات نه حقوقي مثال نه ده ځکه چې په حقوقي مسائل کې شرایط شتون لري کم شرط <laughs> صرف د نړیوال د ملګرو <laughs> ملتونو کومې شوکې چې یادوي مثلا د د باخين نړیوال سازمان ویل چې یا ریچارډ بنر د 13 په خپل راپور کې ویل چې یو شمېر افغانان د دوی څخه د غوښتنې کې چې د دې څخه ترنسی مثلا د کډوکار د کډیز داکړ ټولګډونه حکومت له تره غریسر مبارزه تاسو وګورئ د ترهګري سره مبارزه د مسایل خصوص اسلامي مراد دا وي چې مونږ هر هغه سوق چې اسلامي ټولنه ته تهدید وي هر هغه سوق چې داسي فکر لري چې حتی د اسلامي مفکوریته تهدید وي یو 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 هغه تعبیر هغه تعریف چې د اسلامي مفکوری نه ولري چې هغه د اسلام په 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 ګټنه وي مونږ د هغه په مقابل کې درېګو او عملانه د د مسایله د مسایله ثابت کړې دي چې دې په مقابل کې درېګې خو ځبیا هم وایم ځبیا هم وایم چې هرغه وخت د د امریکا پالیسی خو تعامل د اسلامي امارات په مقابله کې چې کښې ده یي د ګټو په اساس ده کما کتاب مكتبونه اخلاص شي کخلاص نه شيده پاليسي به ادامه لري موورماندي په دې باندې دا, دا مكتب د مكتب په مسلک د اسلامي امارات دریس دا او چې مكتبونه بند شون ورس مثلا د امریکا تعامل ادامه پیدا کوي د پانتونو مسله مطرح شو د امریکا تعامل د دم پیدا کړ مثلا د دې لیدې اسلامی امارات جھنڈه ولې د بنداولې نه دی ویلې د زنداوله مسله چې دوی وایي چې دوی بند کړی دي امریکایان شته مسله مطرح کوي مثلا دوی چی ادعا وکړه چې د القايده مشر په افغانستان کې ترور شو ایمن الوزاوهری دوی بیا خپل تعامل ادامه دوی هم بیا خپل تعامل هدا وکړه مانا دا وي خو نه ادعا کوي چې دوی تړون نقص دی خو بیا هم تعامل ته ادامه ورکړي نو دا په دې مانا ده چې دوی اساسي مسله دوی ګلتي دي هه تا خپل ارزوښتونه دي قربانیکي معنی نه کړه بعد استاد ستاسو بحث پاتې او پډيره بکنه سیاسات باید دشتن او وقاتي وي زامریکا څخه کوم زه خپل ستونځلارم زه وایم چې په افغانستان کې ټول خلک په حکومت کې ځان ووبيني څنګه ځان لایسي دا د استلانمونه کول شموله نه منو اسلامي امارات ویا عملا شته د قانون حاکمیت یو ځنۍ لار ده چار چاته د مسولیت او صلاح محدوده ورکی قانون یو ځنۍ لار ده چار چاته د صلاحات او مسولیت محدوده تعینوي اساسي قانون څه مگر په خوانایم نه دی ملغى شوي راپورید دا خو بل مشکل دی یا ادامهم نه دی اعلان شوی لکه مم نه دی اعلان شوی دواړه په حالت کې چا لري پر مخ روان دي داوس اماله چا لري په هر حالت کې په مخ روان دي چا لري خو کړځه کلهب سړی بنديږي او بیرته خلاصيږي ولې بنديږي او ولې خلاصو هټمن جوړ میکړه مخکلي دا استعداد دی ماکه مکه نو دې خلاص کړئ زی خلاصو وګوره دې ته هم حواله کېدل د سویزان حواله کېدل د جوړم تثبیت د مج... فایل تثبیت مته وی دا ټول د قانون په ماده دی چې چی دا یو خبر دوه خبر غدا د خلکو اساسي حقوق تضمین د خلکو د اساسي حقوقو تضمین مطلب یعنی چې باید وکړي د ښارې لوموت حساب خبره چې دنیا یې پرځای کوي هرڅوک چی وي هرڅوک چی وي په افغانستان کې باید قانون خامخوي اساسي قانون یعنی دا هر چاده مسولیت او صلاحيت محدود معلوماتي وزير د کاتب دي بیا به بی نړۍ پر اسمتو پيشره زته دغه خپل مشكلات درتاو يم دا چې د نري سره نري او ادارات خپل آداب لري زبل نريوال سياسات خپل اصلي قانون چې په خپل خارجي سياسات تعین کوم زمو خارجي سياسات شي مدوین سياسات کم سياسات مدوین سياسات د سيخونه څه کوي ز یو سياساتي هیوان کوم ببل ببل څوک حغه وخت سیاست واحدی چې مدوینوي هغه اوس وخت سیاست معلوم دی چې هغه په قانون اساسی کې منکسه وي یا هغه وخت دا سیاست کوله چې واحد سیاست وسی چې ټول د الف نه تریا پوری هغه ورته وایو دا یو خبر بل راغور وځی ته چې ز په دې کې د نایم چې باد د د ټول شموله ک ټول شموله د قوم د جبی د مسحاب دا یې څو اس ما ورزنه پر لار ز پر یوشه باور لرم چې وکالته کار ورکول اما د قانون په ماده دی کی څوک وزیر کېدای شي ما ته واسط دا وزیر څوک کېدای شي شریعت لري وزیر شریعت او قانون معلومه په اسلام کېستا په قانون کې په اسلام کېستا په فقہ کې په قاعده کومه مسله واسي غوره غوره هغه وخت چې فقہ جوړېدله نصوص قران نصوص قران احادیث نبوی او اجماع بل دلیاستر دا بنیا د ندی دا اسلامي بasti راځو ودې ته چې زه وایم چې ولینه هغه نظم ورس په مرشرايت تغیر کی وی سایبری جرمونه ان بيد استرغو دي نه د دروازه او روشتیا هی جاندار د ټکنالوژي پر اساس دا مونتفیکم او ټوبسي تی بي اديته مونتفیکم اسلام دا مونې کړی دی یا د دې لپاره قانون ته ضرورت زه ول کوشش کوم چې دایم په غرت په غرت وکم زه غرت پیجانم او پرونی هم پیجانم کولابات یا خبرې دوام کوم کوم کولابات او عبادت کنه لساري بنا عبادت پرونی هم پیجانم لاس کاشل kaldı مخمیم کارپیچاندی زنیوارن چې د استیمار دې یرسي سیاست څخه هغه استیمارګر هغه چې راځي خپل د حکومت په راز زغ خپل د خلکو وسلطارفوم زما خلک ته وری ز ستو حقوق لار په د ټولن کښس لارم تفاحلې مناسب څاغلې دا ورو تاغلې دا ټول و اسلام کې د هرچا حقوق معلوم دي ز درته و ما د کار حق لارم bale چرلیب شې کوی اکثریات کسان کار دا داسي عرفي خبري نکويو نو يا واره زوم چې د ماده 3 پر د حق د کار د حق د تضمينه کوم دي چیرې نو شتدي اوس باید کار حق دي ژوند حق دي ازادي حق دي متوجه د دې لپاره تضمین وجود تضمین اساسي قانون دي په اساسي قانون کې باید د مونږ کسی او اساسي قانون ولر ز په دې پوهیږي چې فقہ معاملات زه په یوهره کې او کواتي زه په یوهره کې واداتي او لیټاون چې دا انتظام ورته ورکم زه تلور جوړ کی قانون مدني لرم هر څوک چې وای چې دا قانون مدني په معاملات کې زیه عملي بیا په موضوع کوربه داملر استاد درانه لیدونکو هم لاند داملر د راګلونو په بیا هرې کار اغلاس تا ودي خبرې خپرونه دوام لري همات سب په اسلامي امارات باندې دغه شړایط دنیا و ذکر دي یا مثلا شړایطی بولی ته مسلوستم لته لونی سره په مراک کیول چې له طرحګری سره مبارزه د کډو کار د کډو تعلیم د دې ترڅنګ بلې مسلې هم چې یاد کړل د اغا د ټول شموله حکومت واستعزه نیکولسن وایي چې اسلامي امارات باید خپل د خلکو ملاتړ ليال د جرګي او يا هم د انتخاباته لندوري بات ثابت کی محمدي صاحب بهرانيانو هم د دوه پټړونکو چې تقریبا د اشپيته هوادو نيملاتړ اعلان کړو يا حضوري او يا انلاین يا پټوله کې د دې ملاتړ اعلان کړو پایغه کوم ډیر صراحت کړې ده دا... او د ملل المتحد په منشور کې هم او د بشر د حقوقو په اعلانیا کې ډیر صراحت شوی ده چې د دوی خپل وضی قوانین دي ده او دا تعهدنامه د امارات سره یو اړخده په دې کې دوی صراحت ویل دي د دوی په تړون کې یو وازي هغه ابعاد دوی د دوی مربوط تیاټسوي دي چې هغه خارجي بواد دی افغانستان او کوم چې داخلي بواد دال تلوي شي دي چې هغه د افغانستان داخلي مورد ده او صراحت په دې دوی په تړون کې ویل شوی دي چې امریکه او د متحده ایالاتو به د افغانستان په داخلي موارد کې د افغانستان سیاسي حاکمیت د افغانستان ځمکني ځمکني بشپړتیا سیاسي جغرافیه او د افغانستان داخلي موارد په دې کې به هیڅ نو مداخله نکړي د دحې په تړون کې بلکې د نړیوالو بل وزیرانو د ملل متحد په منشور کې او د بشر حقوقو په اعلامیه کې په بشمیر ځینو کې یعنی په ګنډش میرزاینو کې چې یو پکې دروې ماده د ملل متحد منشور ال تصراحت کې چې هیڅ هواد حق نه لري چې بل هواد په داخلي نواریدو کې اغوي ته فرمایشونه ور کړی زه یو په ختنالهرمه د افغانستان ټولګډونه حکومت یا نه ټولګډونه حکومت دا د افغانستان داخلي موریده دا که خارجي مورید ده په دې باندې ټول دا بدیهی موجوده قضا بله دا د افغانستان داخلي مورید ده په دې کې چې د امریکا او بلوبل حق نه لري چې په دې کې فرمایښونه ورکړي د دخزو کار او دخلی موضوع ده له طرحګری سره د مبارزې موضوع اول خودی طرحګری تروسه تعریف شوی نه د طرحګری هغه څوک چې واجب د امریکا او د متحده ایالاتو غټي غاکي هغه که ارسو کې هغه طرحګر ده او که د دغه غټي ساتي کاغه کاغه یو طرحګر هیوا د ملک اسرائیل دوی پرسمه ته پیژنېم لا ته دېم کې او هر ډول دفاع ورڅخه کوي دا یو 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 نړیواله تحمل شوی اصطلاح ده چې له یو قدرتونو په خصوص د امریکا لخوا د نورو د 3000 یا د 2000 د ذیفه هواډونو د تسخير لپاره استفاده کوي دا یو موضوع ده بل مووضوع دا چې دوی چې کوم هواډونو سره تعامل کوي د کوم هواډونو سره چې دوی دوستانه اړیکل لري دوی ورسره روابط لري آیا دا غو شرایط وس اسلامي امارت نه دوی غواړي آیا غو دا شرایط عملي کوي نیده عملي کوي یو مهم سوال ده بلي نیده عملي کوي نیده عملي کوي امدا قطر هيواد چدي ور سره تعامل <سؤال> کوي امدا سعودي هيواد اي علت دي انتخاباته نوم چاوړېدلای دا تصور چې څوک کولی سي چلته سيدا يا دي ټولګډون حکومت ته کولی سي چلته په غو معنی فشار راوړي ولې سنورتاوي زکه چې دي دوی غټي أغدي دي دوی غټي آلته خوندې دي دلته خبره ټولې دي منافي و ده دي خبره ټولې دي منافي و ده زما دي افغانستان د ملت څخه وکړت نه ده جناب محمدي صاحب چې دي غربيانو په دي ظالمانه خبرو باندې او هغه افغانان څه خوینم د دا خوایښت شغاړ دی د دولونو ته غډيږي چې د دې غربیانو د امدغو خلکو په هغه عربي انصاف کړنو به انصاف خبرو باندې ونغوليږي راشي خپل هواډ جوړ کړه راشي خپل هواډ جوړ کړه او د دې خلکو نه ډیر د خیر ته قضا مونږ مونږ کړو دا خلک دا شل کاله مونږونه زوره ول دا شل کاله مونږونه ونربړول دا کس چې تاسو سیادت ک نیکولسن نیکولسن د چوي چې په فرانسې کې د بشر حقوق نه د مرات شوی ځناب ورته دا شل کال چیروی چې چی دلته د افغانستان په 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 د خلکو په سرونو باندې لوبي کېدلې د خلکو په سرنوښتونو باندې لوبي کېدلې ته په غوړه جناب چیروی چې چی، یو چی امریکایي عسكر راغی په پنجوایی کې زما دي افغان ملت اتلس کسدې وی دی یو فاعل ماشومان او زنانو شهیدان کړل اراو سم سریستر کې په امریکا کې ګرځي ته جناب چیرې چاته د بشره حقوق خبرو وکړي ته جناب چیرې چې په وردګو په سیدابات کې په کلی باندې بمبار وسو مکمل کړي لمنځولار په یو کلی کې یو ماشوم ژوندۍ پاتې ده په یو بسته family ټول family ختم شوی ته جناب چیرې یالته چې د بشره حقوق خبري وکړي د افغانستان په نوم باندې چې دلته پیسې راتللې او ستاسو ګار وای چې تاسو خاريجان له افغانستان بیرته د اتیافي صد پیسې د کومک وړلې غلا کوي او افغانان دلته د لوګي په ټغر پراته وو ته جناب چیرې وایسته بشره حقوق خبري وکړي د ځما مېرمنې چې دلته په زرها ورځ د ورځې کندیدلې په زرها او بي ستره کېدلې په زرها ځوانانو انځونو څخه به دفاع وزارت کې د جنسي اغغتنی ورنکهدلې ته جناب هغه چې بشره حقوق وساري نن چې ځما ازما دي خزي عزت خوندې ده ناموس خوندې ده امن راغلې ده هر څه حقوق ورسېدل دي او کوم موارد منشتني وکړي راغمه زور په اقرار کوم چې ور کومه وزارت شریعت وزاکومه زورت مهید جوړومه ماحول ورته جوړومه زه به هغه سی ماحول جوړومه چې هم تعلیم حاصل کیه هم عزت خوندوی نه دا چې عزت الیلامي او عزت تعلیم حاصل کیه زه به دا ورته جوړومه د ملل متحد اعلامیه صراحت کوي دوی دو. چې هیڅ حیوانات حق نه لري چې بل حیوانات په داخلي موارد کې یو د هغوی د کلچر په خلاف خبره وکړي د هغوی د مذهب او د عقیده په خلاف خبره وکړي ته چې مات نن د بشر حقوق کوم معیار ټاکي د ازمادي د د مذهب او د دین خلاف خبره ده لهداز ازمادي افغانان څه خې لیدا ده چې د دوی په دې خبرو باندې ونه غوړيږي اسلامي امارات به د نظام جوړوي او د حیوانات د دې بدبختي څخه خراباسي لکړایستل چې افغانان کار او زده کړه وړي دا ټول بخښه ورسوي دا و... دا ورسو ورسو دا ز خوشخبری که ما فرانه ننځو چې کوم حقوق الله او رسول او د خدای دین ورکوړي دا ټول به رسیږي خلک تدریج غواړي ماننه بله ژوند دی واسي باورسب بل نور د داملګر او ملتونو د بشري حقوقو ځانګړي راپور ورکون کری چارټ پینټ په افغانستان کې د بشري حقوقو وضعیت پاړه د خپل راپور وړاندکول پر مهال ویلې طالبان او قصدا په پلان شیوې سیاستونو سره پرخځو محدودیتونه لګولل دي همدا شنی ویل چې د خدزو ځاورول د بشريت ضد جنایات ګڼل کېدای شي ازادي او محدودیت هر کس خپل فکر او خپل زاویې د اساس تعریفوي من د دې ځوی په اساس د انسانانو محدودیت تعین یو کس د بل زاویې په اساس مثلا قانون عرف اخلاق دین سیستم د ټول محدودیتونه دي ان موږ کوم یو چې انسان مطلقاً آزاد دی نه په غرب کې آزاد نه په شرق کې آزاد انسان په محدودیت کې ژوند کوي دا محدودیت کله د اورف ناروږي کله د اخلاق ناروږي کله د قانون ناروږي کله د دین ناروږي فرق کوي ها اوس هغه څه چې موږ ورته محدودیت وایو غرب ورته محدودیت نه وایو موږ مثلا راځو د شریعت په اساس وایه چې یو څوک دی کوم کار حلال دی کوم کار حرام دی د حلال او حرام یو چوکاټ دی یو محدودیت دی د د سیکولر ارزښتونو په اساس د ازادي خلاف مفکوره ځکه چې د ازادي په اساس هیڅ څوک هیڅ څوک نشي کولای نه عرف نه دین نه مذهب نه اخلاق دانش کولای چې انسانونه باندې محدودیت وځکه چې مګر ځین محدودیتونه چې د قانون په اساس وځکه کیږي چې په اسلام کې قانون همره دین دی یعنی قانون یعنی مذهب کوم فردی مثلا نه ده. ده دین کوم فردی مثلا نه ده قانون همغه دین ده چې مونږ ورته شریعت وایي یعنی دلته د دین او د غ سیکولر نظام ترمن ټکر دوی دلته د قزاوات د قزاوات د معیارونو مساله ده اساسین کی... به اساسی مساله ده, ده مثلا زه مسلمان یم د اسلام په اساس د اسلامي دولت باندې دا فرض ده چې د مثلا تولنیس جوان تولنیس نظام تولنیس نظام دا چې د ښځو او د نارینه ترمن روابط څنګه <تصفح> وي یو څوک خپل جنسي غريزه سره قمشباکي د پټولنيز نظام کې واساسي باستې آیا بغير د وادنه بغير د نکاح یو څوک کولای شي د غريزه شباکي د محدودیت اسلام و زکی بغير د نکاح یعنی یو وزن نکاح درته یو وزن له راه یو طریقه داد په غرب کې دغه دغه مثلا نه شه دغه محدودیت هو د غوی د نظر دغه یو محدودیت دی د ازادي خلاف مسله خو زمګ د نظر داد الله حکم دي چې الله په دې راز کیږي او د اسلامي نظام اساسي هدف د اسلام تطبیق کی کد اسلامي نظام اساسي هدف دا نوي چې اسلام تطبيقي حقوق بشر تطبیق کی د ملګرو ملتونو منشور تطبیق کی د دوی غختنه تطبیقي خاډا شامل کلم ورته چی د پاره خامغه جمهوریت صحیح وو د جمهوریت چوکټونه صحیح وو نو صد پاره یو منغو یو چې یو جمهوریت د بل امارات دی فرق په چی کړي فرق په افرادو ظاهري باندې کړي د دټرڅنګ په جمهوریت کمزین کې آسانو چې په د حکومت پر اساس کې ول زین لوئس او کوي کول چې پګړی وغړي دردودلي خو بس د افراد نه ده بس د تلته مفکورو د سیستم دی چا دا سیستم د کوم مفکوري پاسو دلته حکومت کوي نو یو اساسي عامل چې دوی د تعامل مثلا مطرح کوي د دټرڅنګ چې موږ کله تعامل تعریفي او تعامل هم استخباراتي کېږي هم اقتصادي هم تجاري هم سیاسي په دې ډګر کې غوارش او نظام ځان ته نزدیکی د دټرڅنګ تعامل تربيوي او تسقېشم کېږي طرح بیرکور ته تسقیفی وی چې د یو خاص ثقافته چا باندې تحمل شي مثلا د دې ترڅنګ چې د غربیانو اصلي هدف په تعامل کې د دې چې ځین استخباراتي هغه د امارات نه ووري استخباراتي تعامل او د څه اقتصادي مسایل د غی ترڅنګ تربوي دلم لري چې ور ور زده جمله تکراروم ځکه چې اساسیه او جوهری جمله ده چې نت پرایس ویلی چ موږ د اسلامی امارت سره تعامل کوو او دوی باندې فشارونه راوړو تر سو اسلامی امارت سم لاره ته هدایت کو سم لاره یعنی چی یعنی هر هغه څوک د خپل فکر په اساس سراد... دی سترات المستقیم تعریفوي زموږ په اساس د دې په اساس عقيدي په اساس سترات المستقیم هر هغه چې الله سبحانه تعالی وی دي نو د غوې د دې په اساس سترات المستقیم یعنی سکولاریزم یعنی لیبرالیزم یعنی نېشن سټیټ نظام نو دوی د پر تعامل د دوی د داده چې اسلامی امارت راشي دوی لاره ته چې دوی حقیقت هدایت وي او وای چې موږ اسلامی امارات هدایتو خو په دې حال کې چې موږ د غوړو چې نړیوال هدایت کو زمو لا ساسیمه کلافیات ده چې كنتم خیره امه اوخرجت الناس تامرون بالمعروف وتنهون عن المنکر وتؤمنون بالله من بهترین امه یو چې نور کس هدایت کوسم لاره ته امر بالمعروف ونه عن المنکر کو دغه اساسیمه معیارونه فرق دي چې مونږ یو راقم فکر کوو او غو بل راقم فکر معنا کوره و دغه مساله استاد تاسو پران باندې ریچارډ بنت دغه څنګه اندوونی څه معنا ورکې ته وله د خارجیان له ځوان راز چې مش خپل خبري وکړه دغه چې دی ول خارجې پکه د ابی تر이너 دلیل دی دا یو ته دا ز لپاره چې دا خو خارجي وي لې زوایم زوایم په افغانستان د خلکو اساسي حقوق ولې تضمین نه لري او تاسو کوم حقونه تضمین نه دی تر اوسه ګډیا ما تر اوسه ګډیا ما صحیح تر اوسه ګډیا اواس اصلا هیڅ وخت ازادي د قانون د محدودین پرتی چا نه دی ویلي ازادي د قانون په محدودیک شي فعالیت د قانون په محدودیک شي مسولیت د قانون په صلاحیت هم د قانون په محدودیک شي دا چې څوکسته چیر تر تر قانون نه ما فوق دی دا څوک دی چې واجب الاعترام او لامسول دی هیڅ نو مسولیتونه نه لري اما اعترام یې واجب دا کوم کو د دې مشکل څه دی ته ماته دا و دا مشکل یې څه دی چې زه دا یو شی به درته وایم ټول خلک دیوري اسلام پرښت اسلام وسی دی اسلام جواب کوم <تصفح> کامل دین ده حضرت محمد صلی الله علیه و سلم در احلاق پورز ویل په هر مکان پهار مکان او پهار زمان کي جواب ووي دي نيغوار چې ما و دي کو نيغوار نيغوارم چې په خپل لازمات څنګه ورته وکم هغه څنګه هغه داسي په اسلام ته ټول خلک اساسي حقوق لري قانون قاتان اسلام در قانون مخالف نه دي اما د دې مخالف دي چې د دا شريعه قانون او قواعد څخه خاريسي منشور زمانه اما هغه شي چې د اسلام د شریعت مخالفت نه منم زه ایلامیه د جهان د و خپل بشر منم وله هغه شي چې من کوروان سننه ټول منم زه که زه ډیر په خو د ملګر ملي تو او اذبیات لرم زه ولي ماده کې چې زه د جهان د دانه خبره چې یو کړباست تلغارد ونی سم یا زه پراخ اسلام پراخ نظر لري اسلام ټولم سایه کنه ورسره خبري ورسره کوم قراره دونه ورسره امضا کوم خله سیاست تا یم اما په هیڅ صورت سره خپل د مليګټونه تری یم زه اسلام نه غواړم چې ما کاویر کم ما اوس نه غواړم چې چې سره پر دې بس وکم زه غواړم چې هغه شی چې په افغانستان کې کی کیږي او د اسلام د شریعت د چټر لانډ نه وي هغه منځ ته زم ترپدار یم دا وډون یم ترپدار دي اما دا چې زو منشور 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 دا چې اعلانیه اعلان مې ومنم دا چې اما هغه شی نه منم چې تاسو یې چې دا شریق قواعد سره مخالفت ولري کوم مخالفت و نه لري اسلام د مخاليف ندي اسلام د طبابت مخاليف ندي اسلام قطعه د طبابت مخاليف ندي دغوس وزارت تحصیلات عالی دغوس راځي مکه و دغاس وزارت تحصیلات عالی د egzist امتان اعلان ته مخوابې؟ هغې، bale. د مارینا و اخستل شو د شه دینه پاته. ولي، دا خلاصه کړې، د تی فاکولته خلاصه کړې؟ ته خلاصې. شپاج وکاله ته وایې. او زه څخ ضرورت شو داک سره نوته. دا که خارېجان ماته وایې، دا دا کارت څنګه دې ځوم کته وایې کنه وایې؟ زوایم. او زه د نې زم زد نیم، هغه څو چې زدې چې غواړي هغه کا یو کړتې دې نې. هرڅوک چې نه توځي کوي زه واره چې ورته وایم دا یما څه درته په خوا په اچین دا دې ممختار زنګې ورته وایي چې راسه کار وکړه دا څه ونه په یاد دي او سرو سرو وایي دا ټول یې وایي ما ورته وایم او پر ما ګرنم دي او هر لازم یې خوا په بدېش امه د سینا خو چې پر بدې استو او <سؤال> ارتغم چې دا سینه ده ولی <سؤال> دا ایکزېټ سبا <سؤال> اعلان کړه هر هغه څوک چې وایي د ایکزېټ امتحان نږدې اخلم زه نه ورسره منم هیڅ منطق نشته او زړه د اخترانت ضرورت لرما هر ولر پر سرحد باندې ما د دې وطن شدي او خلقه ولادي چې د پاکستان ته کمینې احتياجې نو ولی د د د د د دې جنو امتحان اخلي دا نور خلاصه کوي یا چې بند یع امریکان امریکاني سره نه موافق نه نه بیا مونږ نن وسو دا زغ خپل خبر خو تکمیل کوم شه میره باندې امری سانی سره نه يم زه جواب غواړم زه دا ولستر خبر کوم هر ورځ راځي پښتنه راسخه کوي چې دا دراسه دا تاغه سړی نوی کبه تر شلواره کامراته ویلی وي چې تاغه سړی نوی دا بګرام موجود دی په اديزي ولا غسر هم بلی اوستاسي ولیده دې وخت تم طانول نه اخلي مال خوځو ورته وایم پر اسان وتی ووسم ورته وایم چې ما شرانو مکو وداسي معنا کورابات ا هماتص د د ریچارډ مینټ خبره بر اخلم هغه وایي چې طالبان پر یو ډول باندې په سیستماتیک ډول او پلان شوی توګه باندې د خدزو پر وړاندې بندیزونه لګوي لدی او دا د خدزو ځورول د بشريات زد جنایت کړل کېدای شي دا خبر ازکه درسته نه ده چې اسلام چې خځو ته کوم حقوق ورکړي دی یو شریعت او یو معاشری او یو ټولنیز ورکړي ا د باورونو اختلاف دی دلته په غرب کې حق دا ده چې خزه او نر په یو آزاد ماحول کې آزاد وګرځي او څه چې دوی ز غرضیو غاړي چې د دې خواهشات غاړي هیڅ محدودیت نوی ور باندې واخزه کولای شي په یو وخت کې مختلف یاري کې ولري د خزینه ترسوچ خایستوي خو استقبال کیږي خاکونه او خا تشهیرات په اشتهاراتو کې خو چې زړهس ولا بیا بشاره بی په اولډ سنټر کې وګور زوا کومور وک بی پلاړوي بی بیا اټس نو پختنه مکوه دا د دوی معیارونه دي حقوق دي در هر حال کې چې په اسلام کې معیار به بل ډول ده کومه کې باور سره مشارته لول ده دا غب د باورونو اختلاف دي د سبب شوی چې موږ دوی په خبره سره پوهیږو خو ځماغه ختنه ده چې دوی هغه د دوی وزای قوانين د اروپا چوکاټ کې موږ سره تعامل وکي موږ د دین اسلام قوانين نه غاړو دوی خو مکلف هم نه دي تر اوسه باور نه لري او باندې دوی خپل قوانين دادي چې د بل د بل د هره ټولنې دی خلکو باورونو ته د هغوی عقایدو ته د هغوی کلچرونو ته غو ته احترام کوي زم ما د ملت باور داد او د دا درې سلوي خلک قرباني دی هم دی باور لپاره وی چې دلته بځه خزه او نر یوازې خزنه خزه او نر دواره به د اسلام په چوکاټ کې ژوند ورته برابر ومه او د خزې مورید زکډیر حساس دی او زک اسلام هم ډیر تنګار کړي د اوسمذنی رسنی وایي چې طالبان د خزو پاړه فرمان نو ډیر علي ګو خزو خز بل, بل ریچارډ بینټ هم داخله کړې امدا خزه نن سبا د امدي غربي ټولنی د یادې د د باطل افکار او د خلکو لپاره د فساد د وزیرعاده دوی دې هم د دی خذل لار ډیر ډیر اهداف تا کلی دي چې ځان ورور وسوي چې هغه ټولنه خرابولی بد اخلاقۍ را منس کول و غیره اسلام وايي چې زما اساسي شی په اسلام کې هغه د خزي د عزت خوندیتوب ده د خزي دې زه دخندې ټول د زما د نسل خوندې ټول د زما د عقل خوندې ټول د زما د د مال او زما د ځان د دې شان خوندې ټول نو په ټوله کې دغه کوم محدودیتونه چې وس دوی دوی محدودیت بولي دا محدودیت نه ده دا د اسلام اصول دي چې ورو ورو تدریجان به تطبیق کیږي البته یو شی زه منم هغه د دې کله ناکله د دې د حکم په یو داس شکلوي ځګه د اسلام غوښتنې ما غاسي نه وي د اسلام غوښتنې په پایل کې هغه یعنی هغه څدل چې پایل شوی وي هغه س نه وي خو خو هغه دی وخت ارطیا کل نه کل داسې وی چې پهل صفر څه خو کړه ورورو یو شوکاټ ورته جوړ کړه اوس چې دا کوم ځیني محدودیتونه شاید ځیني ډېر افغانانو د ډېر غوښکلک بدینم باور لري هغه هم قائل نه وي ور باندې حتی د دین یو نو هغه ابتدایي اغم دا وی چې باید داسې و نسی خو چونکه دی وخت تقاضا نه دلته شل کاله یو داسې شوکاټ تحمل شو په افغانستان کې چې د دې شوکاټ د اصلاح لپاره یو ارطیا د چا شوکاټ ټول م... متوقف شي او لسره یو نوې نظام ورته جوړ شي متولن پدې کې بزين وقفي عزيزینې تغییرات به راځي خو نهایت المطاف پرستی هغه کې به بیرته موږ تاسې هغه وصولي چوکات تلويږي اسلامي مانا. مانا. باور یو یو د وخت لرو نړیوالو په اسلامي امارات باندې بندیزونه لکه ولیدې سبا د وسی چې دې بندیزونه څخرا وو شو اساسي مسله دا ده چې د نړیوالو نیت به دو په جنت لشي چې دوی نیت چي ده او نیت هغه څنګه نشي پرسنو کې وېل کې او ظاهرا په ډیپلوماټیک ډول فاوځوېل کې د دو دوی نیت ریلېستیک او پرګمټیک د ډیرو منافعو په اساس ده د وی خونه د نیت پیژنده د بل خونه د نیت سره تعامل د دې تعامل قیمه قیمات شي دي هر تعامل یو قیمات لري ځکه چې د غربیان او اساسي درخواست د اسلامي مراد د دادې چې حق دې چې د سیاست نه لري چې غربيانو لري دوی د سیاست نامه سیودیت لري پاول پا کې یعنی سیاست چی دی سیاست د خلکو د مشکلاتو یعنی دستونزو او د شؤونو رعایت د یو خاص فکر پساس چې حاکم خلق وبونې تدبیقوي او خلق یو مادت د هغه فکر په اساس حاکم موسبه کې دا تعریف دی نو دغه په اساس غرب ډیره کوشش کوي چې د غزاویو د مسلمانانو واخلی او خپلې زاویا او خپل فلسفي فکر هغه ځای ناشستې کوي معنا نه استاد ډیر کم وخت لرو څو باید ووسی چې باندې زونه لري په افغانستان څنګه افغانستان د خلګ سره فاصله قطسي قاتل فاصله هغه مجبور کیږي غرب اصلا د خبرې نوري نه مونه غرب کوشش کوي چې کم کم زور ترينه دولتوي په ځای کې څه شی وي کمزور ترينه دولتوي ضعیف ترينه دولتوي په شانه دولتوي دا خبرې نور کله چې دولت کمزور وي کله چې دولت پریشان وي کله چې دولت واحد نه وه د قومنننه دوی هر کار کول سي استعمار هر ك... استعمار چی وي کولای شي نو د دې په خاطر لازم څه دي متقاعدین سبعنه نن نه باید ماشونه ور ورکم او مصالم هکې دي انجینر سبعنه نن نه باید مکتبونه شروع وکم ډیر ما په خو پاديږي دي. چې دلته 아이شي د رابیو د ك... انجینر مکتبونه جدا دل دل نور باست. نور باست. عج... اشي. اشي. او کاملا درسته مودې اسلام د اصول برابر نورباست نورباست با د تکمه لكم تاسوونه کوم چې اعلان وکم چې لوکانو مکرې اکزیت امتا نه او د انجینر ماته دغه خلګه فاصله ګټه او ورو ورو چې تدای اعلانې تباه هر څه فکر چي کوي زه تر وایم چې کامیاب تور نه دا کامیاب د خلکو اراده ده کامیاب تور نه دا کامیاب قانونیت دي بینه رازه چې امارات داسې کارونه وکي چې په فاصله دخل کوو د دوی تر میا په ګټانه همت سب سبا ایډو کو چې بانک دې سونراته لریسی دو ونک تلرام مې وای دا چې د ملتونو اعتماد تر لاسه شي هم د افغانان د ملت اعتماد لا ډیر تر لاسه شي او ملت یعنی دنیا هم په دې فکر وکړه چې د ملت صلح سل پر سلام د اسلامي امارات سره غواړي د بي اېس پتاباني فشار رسې راوړي د غربي او د شرقي د اسلامي نړۍ او د غربي نړۍ د ملتونو اعتماد به تر لاسه شي سازمانونه نه باور کوي او ورسته ټکې ملاده جناب محمدي صاحب چې موندیر دی غربی دی غربیانو رسمیت پیژندنی دي, غربي دي, دي شان او تکینن دوی دغه منکل کل کل پیژنی کل رانجه دي چکلری شي هدف دا ده چې منګ دلته په تعلق وساتي تر څو منګ په خپل ځان باندې خود کفایي فکر وکړم د دوی منتظر وسو او دوی منګ نه خد کفا کوي نو مو ابدوی دوی پرې ده کيو پیژندلو پیژندلو خپل ځان جوړ کو په خپل منابع او باندې کفا وکړو کور محمد درنو ملمنو لا تاسو ټولو یوانړی مننه د رانولیدونکو لا تاسو خپل ټول همکارانو په مننه سر از مش د نن شپه تو دې خبرې په همدې ځای پای توريته تربیه د خدای په نامه